د فن پاکستان کی قدر شتی د فن پاکستان کی قدر بس نشته دا به وایو جی او زکه چې مایوسه یو دی شنه مونږ دوبی ایکسپو ته لاړو دوبی ایکسپو کې چې کوم زمونږ فن دی هغه په هر فن دی چې کوم عزت بار ملک کیږي نو هغه زمونږ په خپل ملک نه کیږي رحمان یم زه هدایت الرحمن وتی دی وخت کې په بل سټال موجود یم کوم معلوم جبه کې لګېدلې دلته موږ سره ډېر ښه استاد وتویل شي کاریګر هم ویلی شي او دې ته ټرک آرټ چې کوم دغه دی کوم چې په ټکونو لیکلی شوي چې په خیر آلې په مخ دی ښه او خیر نال آ خیر نال جا نو دا دلته ټرک آرټ دی خو د آرټ چې دا ډېر موډرنایز کړی دی جدید طریقې سره دا سی آر خان سره سی آر خان لومړی موږ سره تعارف وکړ چې ستاسو د کله نه د آرټ سره منسلک یو د کوم ځای نه راغلی جی بسم اللہ الرحمن الرحیم زما نوم سیار خان دے او جو دا سنگو سربند باڑی اسی دن کے ہیں او دل تمنگ مخیم زو رزو ملم جبی تا ایونٹو نکی گی اکثر لا دادا خوشحالی کار دے والا دے خوشحالی ار وخرا والی او دے زما دے فیل دا ٹرک آٹ کار ہوئی دا کار بمونگ مخی پر ٹرکونو بانے کولو او دے انٹک سامان تر اولی دلے دے بس پا دے بانے کو خلق دیر ماشاءاللہ خوخی او پشو کی اوڑی کورونو تا اتغه دا چونکی مازو جردات ماډرنزم تا جدیدیت ترالی ټرکونه اوس ختم شو کنه خو چونکی نه جی ټرکونه نه ختم ټرکونه کار په خپل ځای دی خو بس بلکې چې دا د میډیا سترګې نه لګ اوټ ته په نورو شینو کې راځي خو په پینټینګ باندې نه ثابت دي نه ښکاری چیر دی باندې د ټرک باندې ملا پینټینګ کیږي او څنګه کیږي نو هغه د میډیا د سترګې نه لګ سیټ ته او دا داسې شی دی انټیک سامان دی نو دا نظر ته ډایرک راشي چې دا څنګه چل دی دے کپ بانے دے چنک بانے پینٹنگ وشن دا لگ انٹک تراشی دا لوگ ویر سایا سنور کلچر ڈپارٹمنٹ چکم دا کی تا وخا مخا ایک پارٹیسپیٹ کے بلکل تا دا گڑے چی دا پن پاکستان کی قدر شتی دا فن پاکستان کی قدر بس نشته دا به وایو جی او زکه چې مایوسه یو دی شنه مونږ دوبی ایکسپو ته لاړو دوبی ایکسپو کې چې کوم زمونږ فن دی هغه په هر فن دی چې کوم عزت بار ملک کیږي نو هغه زمونږ په خپل ملک نه کیږي تاسو دلته مانا جبه کې سٹال لگولې نو دلته څنګه چې کوم ټورسٹ راځي کوم سیاح راځي نو هغه حوصله افزائی کوي او اپریشیٹ کوي او بالکل ولې نه زمونږ سره څومره پروډکټس دا ټول نایاب دي انټیک دي خامخا چې دې تیریږي څه خو بیا خوښیږي یا به ځان سره اخلي نو څه پیغام ورکول غواړئ یقینا پن او پنکار ټول مایوس دي نو ته حکومت ته څه ویل غواړئ یا بالفرض داسې کومې ادارې دي چې هغې پن او یا پنکار سپورټ کړي نو څه میسج ورکول غواړئ نو مونږ دا وایو چې چېرته ښځینې هلته په کار دی دا هنرمند بوزي د دې پہچانو کې چې هنرمندو ته د خپل هنر فایده ملو شي نو دا زموږ ګورنمنټ خواست دی بل زموږ اسکولونه دي هغې کې خطاطۍ کلاس ورکړي نو چېرته پینټران دي هغه به په روزګار شي یوازې دا ټرک آرټ نه دی یوازې فاین آرټ نه دی خطاطي نه ده دا مونږ سره ګورنمنټ چې امداد وکړي نو دا مونږ هر ځای کې یوز کیږي د هغوی په خپل کارونو کې دفترو کې د هغوی خو چې داسې وکړی شي زیار خان نن جشن آزادی دا پاکستان دا آزادی روز دا 14 اگست دی او ماشاءالله ته ډرس اپ 14 اگست والے سره س پیغام ورکول غواړي 14 اگست والے سره خپل نیو جنریشن ته خپل بچو ته خپل قوم ته بس دا خو جی یو ډېر اهم روز دا خوشحالي روز دا ابیله خبره چې د ملک حالت ار څنګه دی خو روز خو روز دا دا هر ملک په دیشی باندې خوشحالي کوي چې زمونږ د ملک په دی باندې آزاد شوی دی نو وخت سره به ګورو هغه یو ځان له خبره ټاپک دی خو مونږ ډېر خوشحاله یو شکر الحمدلله چې الله تعالی مونږ په مسلمان ملک کې مسلمانان پیدا کړو بیا مونږ له یو خسته ملک پاکستان را کړی دی نو مونږ ډېر خوشحالي انجوای کوو دا ټول خلک ماشاءالله ټول خوشحاله دي راځي او الله زمونږ د ملک نه دا غم آفت ختم کړي آخری سوال دا چې هر سړی د معاش او د خېټې فکر لري آیا دې پن کې ستا د بچو تعلیم یا د خېټې چې کوم ضرورتونه دي پوره کیږي نه جی هغه رنګې نه پوره کیږي ولې که مونږ هر څومره خسته کار کوو او ډېر ګلداری جوړ کوو کیرو خو دا خستو والا خلک نه بس صرف وګوري تصویران وباسي ولې چې دا حالات داسې شوي دي چې څوک اوړه چې نه شي اخیستی نو هغه به ډیکوریشن سامان څه والي ډېر مهرباني یقینا د سیار خانو د ده ډېرې ژورې خبرې وي چې چونکې د پن او د پنکار پاکستان قدر نشته د سجیشن هم ورکړه چې هغه خصوصا سکول کې
سکولونو کې پکاري چیرې حتاتي کلاسونه وی مخکې وو خو چې اوس بل طرف تلاړه کمپیوټر او سافټویر طرف تلاړه نو یقینا دا زمونږ د قوم ښایست دی د کلچر پروموشن والے ځکه قومونه چې خپل کلچر خپل ثقافت پریدي هغه خپل ترقی پریدي نو معاشي فکر نه یو قسم آزاد نه دی د ملکی صورتحال نه والے سره خبر وکړه یقینا مایوسي ده هر طرف ته مایوسي ده بس موږ دعا کوو په 14 اگست پرد باندې چې الله پاک د دې ملک تحفظ استحکام او زمونږ د پاکستان مسائلو د هغه لپاره قدم هغه چې دی الله پاک د زمونږ مل شي او الله پاک دې په دې مل رحم وکړي انشاءالله بل سال ته ځو بل داسې فنکاران چې کوم د دې ملک قوم خدمت کوي د قلم په ذریعه نو انشاءالله موږ به تاسو متعارف کوو د دې دمه هدایت رومانو جوړ کړي اجازت د الله پاک